بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. څو ورځې راهیسې چې زه په دې لاره باندې تېرېږم راتېرېږم په دې مقبره باندې، او یو داسې ځوان وینم چې شپه ورځ دلته د یو قبر ته ناست دي، او د کلو ډېرو خلکو راته دا شکایت وکړ چې یار دا زلمی پسې چل باندې دې درې نمونه کا، ځکه چې موږ زنانه په دې لاره تېرېږي، لوی واړه تېرېږي، او دې ځوان ته وګوري نو خدای شته چې هغون ټوله شپه جاړي او خفګان کوي چې آیا دا زلمی به تر کومه پورې دې قبر ته ناست دي او جاړي به. نو په دغه حقله به موږ نن هغه شاه زلمی سره ملاوېږو، او د هغه نه به دا تپوس کوو چې آیا دا ستا څوک مړه دي، او څوک دي چې ته دومره درد او غم په زړه کې لرې او دې قبر ته شپه ورځې جاړي. نو نن به خلکو ته هغه شاه زلمی مخامخ کوو، او راځئ چې تاسو موږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، دا هغه شاه زلمی دی چې تاسو سره ما د چا ذکر وکړو. راځئ نن به د سره څو خبرې کوو دې مړي په اخله چې دا د ده څه دي او په څه وجه دی دته شپه ورځ ناست دي او دا فریاد او جړا کوي. سلام وعلیکم سلام. ورونه دا د کلي دا خلک او د دې علاقې د خلکو څو څو ځل موږ سره رابطه وکړه چې یار داسې یو ځوان بار بار دې هدیرې ته راځي او دې قبر ته د سحر نه واله تر ماښامه پورې ناست دي. نو دا څه وجه ده او څوک دا ستا چې تېره شپه ورځ دې ته ناست دي او دا جړه او فریادونه کوي؟ کلیواله مانه نه دي تنګ، کلیواله نه زه تنګ یم، کورواله سره د ما دا جبه شوې وه چې تر کومه ستا دا قبر خوره نیوچه شوي زه به بل واده نه کوم. پته نشته کم ظالم راشي د شپې بیرته بالټې واړئ.